بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دا وخت په لار یو وبسیره زما د بابو سر ته مونږ بالکل نږدې او داسې په کاغذ ناران باندې بزو پټو لار باندې ښکلی ښکلی اوټلی دي خو بندې دي ځکه سیلانیان نشته او ډېر زبردست ښکلی اوټلی ځای په ځای دي که چیرې دا وبا نه وي نو یقیناً چې دا اوټلی به هم آبادې وي او ډېر غټ سهولت هم دی روډ هم خراب نه دی بہرحال ہر نظارے دا کتو دے کینو کا خو روڈ دا سے خالی دے چے پدے روڈ باندې خو چون کے زمون نے گاڑی نی لاو بل گاڑی نشتا اگے گاڑا وجہ دادا چے مون خون پے خاص انویٹیشن نغلی زمون دا راشن تقسیم نو دے ضلع انتظامی پ دعوت منگ رالو ابارا پدے لارا مانے ماس سیزن نو قتل ما چے تاثر ہم شیئر کم قدر منو چے انشاءاللہ العزیز دا بابا سر تو رسی نو دا خوری نظارے ستاسو انتظار کئی خو پدې حالاتو کې به تاسو د خپل کور نه روزه د لاکو ته نه راځي ځکه چې پدې زبانه سخت بندیز دی شي خو باقاعده ناوره په پرتره او دا سره کې چې د شپې هم باقاعده خبر برابر برابر کیږي قدرمنو د سیلانیانو لپاره په الحال دا زینه بندي زینہ بندی فی الحال سیلانیانو دا پارا او اللہ دیو کی امدد و پارا کبلا اللہ دیو کی چے دا وبا ختم شی لگی داسی چے را روان 25 جون پس کی دیشی حالات خشی حکومت دا اعلانو کی چے سیلانیانو راشے ہا کھلاتا پزم کے آخ کھلے جنت تا چے اغاستا سو انتظار کئی لگ مخ کے ہم تاس تبوزم سے نظارے تاس تا ہوں پگو تکم رازے مونگ سرا یو جہان دا وخت قدر منو تاسو ګوره دا وخت بابو سر ته مونږ ورنږدې یو روان یو ډېر ښکلی ځای دی او روډي روډي هم خري او دغه د دولار راځي د علاقې ته یو د بشام اړه او بل چې دی نو کاغان نارا نړه دواړه لارې کولو دي خو دا چې کومه بله لار ده چې په کم باندې موږ رالو بابو سر والا دا اکثر درې سلایډنګ د وجه دی نو دا اکثر بند وي او دلته سلایډنګ ډېر زیات کیږي او دا اوس ګوره د جون میاشت ته جون میاشت او تاسو کتې شئ چې څومره وره شوې ده